اسکاو د ناسي ګډه اعلامیه کې د طالبانو د اسلامي امارت له بیا راتګ سره مخالفت شوی، خو د همشمول حکومت د جوړېدو غوښتنه شوی. اسکاو غونډې د جګړې دواړو لورو ته په واضح توګه وویله چې نړیواله ټولنه، سیمه خصوصا دغه درې ابرقدرته د امنیت شورا دایمي غړي په افغانستان کې د جګړې د تداوم پلوي نه کوي. دوی به ګډ کار کوي تر څو چې د ترکیې غونډه په بریا سره مخې ته لاړه شي. د ټاکنو له ترسره کېدو وړاندې په افغانستان کې پر سیاسي مشارکت ټینګار. عبدالله عبدالله وایي امریکا غواړي چې له راتلونکو ټاکنو مخکې افغانستان کې یو سیاسي مشارکت رامنځته شي. یک بخشش مربوط به این میشد که یک مشارکت صورت بگیره قبل از اینکه بریم با آینده دوامدار، یعنی تعیین سرنوشت از طریق رأی مردم، یک وقت میگیره. پیش از باید یک مشارکت صورت بگیره همزمان با آتش بس. او د امریکا و روسیه د ولسمشرانو ترمنځ تازه ناندری. د روسیه ولسمشر ویلي هغوی چې نورو ته د قتل خطاب کوي خپله قاتلین دي. سلامونه ستړي مشهید درنو لیدونکو، تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزایم. د مسکو ناستی اعلامیه کې د طالبانو د اسلامي امارت له بیا راتګ سره مخالفت شوی، خو د همشمول حکومت د جوړېدو غوښتنه شوی. مسکو کې د تروویکا پلس هیوادونو، روسیې، چین، امریکا او پاکستان له لوري په خپره شوې مشترکه اعلامیه کې له ټولو خواوو غوښتل شوي څو د سولې پروسه چټکه کړي او په اساسي مسایلو خبرې وکړي. په دې اعلامیه کې راغلي چې د افغانستان خلک په دې هیواد کې د جګړې پای ته رسیدل غواړي. ښکیل لوري باید د تاوتریخوالي کچه کمه کړي او طالبان باید د پسرلنیو عملیاتو له اعلان ډډه وکړي څو سیاسي حل لاره رامنځته شي. په افغانستان کې سیاسي جوړجاړي ته د رسیدو لپاره د ترویکا ناستې ګډون کوونکو هیوادونو په دې هیواد کې د ټول شموله حکومت او دایمي اوربند په اړه د مذاکراتو د دوام غوښتنه کړې. په دې ناسته کې د شاملو هیوادونو متحده ایالاتو، روسیې، چین او پاکستان لخوا په خپرې شوې لسمادهیزه اعلامیه کې په افغانستان کې تلپاتې سولې ته رسیدل د سیاسي جوړجاړي له لارې ممکن بلل شوي دي. د مسکو ناستې په سملاسي توګه د شخړې حل لپاره د ټول شموله حکومت ایجاد او هر اړخیز اوربند او نورو اساسي مسایلو ته د لار نقشې موندلو باندې ټینګار کړی. د هیوادونو په لور یو غږ کړی چې د مذاکراتو په نتیجه کې دی د افغانستان روانه څلوېښت کلنه جګړه ختمه کړي. موږ موافق یو چې د بین الافغاني مذاکراتو ګډون کوونکي دي په سملاسي توګه د شخړې حل لپاره په اساسي موضوعاتو، د راتلونکي باثبات افغان دولت، همشمول حکومت جوړښت لپاره لار نقشي، دایمي او جامع اوربند کړنلارو باندې خبرې وکړي. په اعلامیه کې له طالبانو غوښتنه شوې چې پسرلنی بریدونه ترسره نه کړي تر څو د مذاکراتو په نتیجه کې سیاسي جوړجاړي ته زمینه مساعده شي. په اعلامیه کې همداراز ویل شوي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړې په اساس د اسلامي امارت بیرته راګرځېدو ملاتړ نه کوي. په اعلامیه کې ویل شوي چې د سولې توافق به د ټولو افغانانو، د ښځو، سړیو، ماشومانو، د جګړې قربانیانو او لګکیو حقونه خوندي کوي. موږ په دې پوهیږو چې افغانان په پراخ ډول د دوامداره سولې او جګړې ختمېدو هیله لري، خو تلپاتې سوله یوازې د مذاکراتو په نتیجه کې د سیاسي جوړجاړي له لارې ممکنه ده. موږ په ټولو اړخونو غږ کوو چې د تاوتریخوالي کچه دې راکمه کړي او طالبان دې هم په سرلنی بریدونه نه کوي چې د نورو تلفاتو څخه مخنیوی وشي چې د مذاکراتو په نتیجه کې سیاسي جوړجاړي ته د رسیدو لپاره چاپیریال مساعد شي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 2006 میلادي کال 2015 پریکړه لیک په اساس موږ د اسلامي امارت بیرته راګرځېدو څخه ملاتړ نه کوو
او دا ډول موږ د افغانستان اسلامي جمهوریت او د ملي مصالحې عالی شورا باندې غږ کوو چې له خپلو طالب سیالانو سره په آزاده توګه د مذاکراتو له لارې سیاسي توافق ته ورسیږي. بیا ځلې دا تاییدوو چې د سولې توافق به د ټولو افغانانو، د ښځو، سړیو، ماشومانو، د جګړې قربانیانو او لږکیو حقونه خوندي کوي او په لیوالتیا سره به د اقتصادي، سیاسي پرمختګونو او د قانون حاکمیت لپاره د افغانانو پوښتنو ته ځواب وویل شي. په ورته مهال د ترویکا ناستې ګډون کوونکي هیوادونه په افغانستان کې د دوامداره سیاسي جوړجاړي څخه ملاتړ ښودلی چې افغان خاوره د بل هیواد او امنیت پر ضد ونه کارول شي. په اعلامیه کې یادونه شوې چې د سولې توافق کې به د افغانانو سیاسي او مدني حقونه خوندي وي. موږ په پیاوړي ډول د دوامداره او سیاسي جوړجاړي طرفدار یو چې په نتیجه کې افغانستان خپلواک، ملي حاکمیت لرونکی، متحد، سولیز، ولسواک او پرزان بسیاوی. موږ پر افغانانو، حکومت او طالبانو غږ کوو چې دا ډاډ ورکړي چې نور به ترهګرې ډلې او افراد له افغان خاورې څخه د بل هیواد او امنیت ګواښلو لپاره استفاده نه کوي. د مسکو ناستې ګډون کوونکو هیوادونو تر سیاسي جوړجاړي وروسته د نړیوال سیاسي او اقتصادي ملاتړ په برخه کې ژمنتیا ښودلې او دا ډول یې د ملګرو ملتونو له سرمنشي مننه کړې چې د افغانستان لپاره یې جان آرنولډ د خپل خاص استازي په توګه ټاکلی دی. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي د مسکو د ورځنۍ ناستې پای کې د افغان دولت او طالبانو استازي وهڅول چې په ترکیه کې د سولې په اړه جوړېدونکې ناسته کې برخه واخلي. زلمی خلیلزاد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د ترویکا ناستې غړو د افغان سولې ټینګښت او د دې پروسې د چټکتیا لپاره یوه مؤثره او ګټوره اعلامیه خپره کړه. خلیلزاد همداشان ویلي چې د سولې پروسې په برخه کې د مرستې لپاره د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي جان آرنول ټاکل کېدو چې یو پیاوړی ډیپلومات دی هرکلی کوي. د چارو شنونکو وایي د مسکو ناستې اعلامیه په ترکیه کې د سولې په اړه د جوړېدونکې ناستې لپاره بنسټ کېدای شي. د کارپوهانو په باور دغه اعلامیه چې د افغان دولت او طالبانو په حضور کې وړاندې شوه د افغان حکومت تر څنګ طالبانو ته هم واضح پیغامونه درلودل چې کولی شي د سولې په اړه د راتلونکې جوړېدونکې ناستې لپاره ښه مقدمه شي. شنونکي وایي په اعلامیه کې د انتخاباتو پر ځای د همشمول حکومت یادونه شوي او له دې ښکاري چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې سیاسي جوړجاړي ته د رسیدو لپاره د پراخ بنسټو حکومت رامنځته کیدل مهم بولي. د افغان سولې په اړه د مسکو ناستې اعلامیه له پراخ هرکلی سره مخ شوې او شنونکي وایي د یاد ناستې اعلامیه ټول لوریو ته واضح پیغامونه درلودل. د کارپوهانو په باور دغه اعلامیه چې د افغان دولت او طالبانو په حضور کې وړاندې شوه د افغان حکومت تر څنګ طالبانو ته هم واضح پیغامونه درلودل چې کولی شي د سولې په اړه د راتلونکي جوړېدونکې ناستې لپاره ښه مقدمه شي. دا په حقیقت کې یو فرصت و ترڅو دغه افغان مختلف لوري په خپلو کې د راتلونکي مهمې او ټاکونکي ناستې لپاره د نظرونو تبادل سره وکړي، شخصي او د غونډې په څنډه کې خصوصي مذاکرات سره ولري، د دریځونو د نږدې کېدلو هڅه وکړي ترڅو له راتلونکي فرصته چې هغه د سنبول ناسته ده ټول لوري د افغانستان د راتلونکي لپاره د نظام د بڼې لپاره د واک د ویش لپاره په دې ټولو اساسي او بنیادی مسایلو باندې موضوعات سره شریک کړي. زما په اند باندې خود مسکو ناسته یو ښه فرصت و، یو خود منطقي هیوادونه او د امریکي متحده ایالاتو د کومه مشترکه اعلامیه چې ورکړه. په اعلامیه کې ډېر شیان و چې د سولې پروسې په چټکتیا باندې ډېر ټینګار شوی او په عین زمان کې د ترکیې د ناستې لپاره مقدماتي خبرې هم وشولې. واقعیت دی چې د ترکیه د غونډې لپاره به دا یو مقدمه وګرځي. ماجي کې بعضې بعضې خلاوې چې وي کېدلی شي چې هغه د ترکیه په غونډه کې نور هم پسې پراسي، نو خدای دې وکړي چې پراسي چې هغه سبب د افغانستان د ازادي او د استقلال. شنونکي وایي که څه هم د مسکو ناسته کې پریکړه ونه شوه خو په ترکیه کې د سولې په اړه جوړېدونکې ناسته چې د سولې په برخه کې برخلیک ټاکونکې بل کېږي دغه اعلامیه ښه مقدمه کېدای شي.
کارپوهان وای دا لمړی ځل دی چې د افغان حکومت او طالبانو ترڅنګ د افغان سولې په پروسه کې ټول دخیل لوري په یوه میز راټولیږي او د افغانستان د سولې په مهمو مسایلو بحث او خبرې کوي. نشست مسکو برای همه اطراف مشکل افغانستان مژده‌هایی داشته و اولش ایست که روند صلح ارتقا بخشیده. چطور ارتقا بخشیده؟ در دوحه زیادتر کار امریکا بود، حال چین و روسیه هم زیر یک قطعنامه امضا کردند. در قطعنامه آمد که مصالحه ملی باید شود، در قطعنامه آمد که امارت ما قبول نداریم و همچنان در قطعنامه کلمه انتخابات هیچ نامده. والو په خبرو کې ولی هغه ارزښت په دې کې ولی چې د مسکو غونډې د جګړې دواړو لورو ته په واضح توګه وویله چې نړیواله ټولنه سیمه خصوصا دغه درې ابر قدرته د امنیت شورا دایمي غړي په افغانستان کې د جګړې د تداوم پلوي نه کوي. دوی به ګډ کار کوي تر څو چې د ترکیې غونډه په بریا سره مخې ته ولاړه شي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت هم د مسکو ناستې له اعلامیې هرکلی کړی او وایي دغه اعلامیه د سولې مذاکراتو د پرمخ وړلو په برخه کې مهم ګام دی. بهرنیو چارو وزارت د تورویکا پلس ناستې له ګډ اعلامیې هرکلی کوي او هغه د سولې مذاکراتو د پرمخ وړلو په برخه کې مهم ګام بولي. موږ همداشان د یاد اعلامیې پر اساس په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي چې تیرې لاسته راوړنې پکې وساتل شي ملاتړ کوو. همداشان د اعلامیې له هغه صریح ټکو چې وایي د اسلامي عمارت له بیا احیا حمایت نه کوو هرکلی کوو. د سولې په برخه کې د سیمې هیوادونو د هڅو قدردانی کوو. د مسکو له ناستې دغه هرکلی داسې مهال دی چې ټاکل شوې د روان میلادي کال اپریل میاشت کې په ترکیه کې د افغان سولې په اړه بله مهمه ناسته ترسره شي چې د سولې په برخه کې برخلیک ټاکونکی بلل کیږي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس وایي امریکا غواړي چې له راتلونکو ټاکنو مخکې افغانستان کې یو سیاسي مشارکت رامنځته شي. عبدالله عبدالله له سپوتنیک سره په یوه تازه مرکه کې ویلي امریکا په دې باور ده چې افغانستان کې د دایمي ثبات رامنځته کېدو او شفافو ټاکنو ترسره کېدو پورې وخت ته اړتیا ده، نو باید له اوسنۍ مرحلې څخه د وتلو لپاره یو سیاسي مشارکت رامنځته شي. عبدالله عبدالله د مسکو ناستې له اعلامیې هرکلی کوي او وایي په دې اعلامیه کې د افغانستان د خلکو اساسي غوښتنې په پام کې نیول شوي او د سولې له پروسې سره مرسته کولی شي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس وایي امریکا د افغانستان د قضیې له ښکېلو لوریو سره په مشوره او روان وضعیت ته په پام هغه نظریات له افغان دولت سره شریک کړي چې پر اساس یې باید یو سیاسي مشارکت رامنځته شي. عبدالله عبدالله له سپوتنیک سره په یوه تازه مرکه کې ویلي امریکا په دې باور ده چې افغانستان کې د دایمي ثبات رامنځته کېدو او شفافو ټاکنو ترسره کېدو پورې وخت اړتیا ده، نو باید له اوسنۍ مرحلې څخه د وتلو لپاره یو سیاسي مشارکت رامنځته شي. عبدالله وایي د ملي مصالحې عالي شورا چمتو ده چې سولې ته د رسیدو لپاره په هر هغه طرحه بحث وکړي چې افغانان سولې ته رسولی شي. مفکوره هایی را مطرح کردن برای گذشت از این مرحله و برای این که قدم های بزرگتر برداشته شود و رسیدن به صلح. یک بخش از این مسائلی که مطرح شد در باره آینده افغانستان بود که آینده باید از طریق انتخابات چه شود تعیین شود که در او مردم افغانستان در او سوالی نداره. یک بخشش مربوط به این میشد که یک مشارکت صورت بگیره قبل از اینکه بریم با آینده دوامدار، یعنی تعیین سرنوشت از طریق رأی مردم یک وقت میگیره، پیش از او باید یک مشارکت صورت بگیره همزمان با آتش بس. جواب ما به این بود که ما آماده بس روی تمام مسائل با طرف طالب هستیم. و عبدالله عبدالله د مسکو ناستې له اعلامیې هرکلی کوي او وایي په دې اعلامیه کې د افغانستان د خلکو اساسي غوښتنې په پام کې نیول شوې او د سولې له پروسې سره مرسته کولی شي. مازی اعلامیه استقبال میکنیم چون همه تمرکزش روی رسیدن به صلح است و روی خواستهای مردم افغانستان است، روی تشویشهای مردم افغانستان است و تاکید روی شورای اعلامیه شورای امنیت است 2513 که روی رو تمام شورای امنیت به اتفاق آرا او را تصویب کردن که همه او را کمک ما میدانیم برای رسیدن به صلح. نوموړی وایي د مسکو ناستې په اعلامیه کې افغان حکومت او طالبانو ته واضح پیغامونه انتقال شوي او کولی شي له وضعیت سره مرسته وکړي. این مذاکره یک زمینه رو مساعد ساخت تا کشورهای بسیار بزرگ و تاثیرگذار پیام های واضح به هر دو طرف بدن
جمهوری اسلامی افغانستان و طرف طالب ها و اعلامیه مشترکشان بسیار اعلامیه مشترکی است که خواست مردم افغانستان تمثیل میکنند. عبدالله عبدالله داسې مهال ټاکنو مخکې د یو سیاسي مشارکت د رامنځته کېدو خبره کوي چې ولسمشر غنی په دې وروستۍ کې څو ځله ټینګار کړی چې له وخت وړاندې ټاکنو ته چمتو دی او خپل ځایناستي ته یوازې د انتخاباتو له لارې واک سپاري. پر مشارکتی حکومتونو یا افرادو د افغانستان مسله نه حل کیږي، باید اساسي حل لار پیدا شي. د طالبانو د مذاکراتي هیئت ویان په مسکو کې خبری کانفرنس ته د خبرو پر مهال ټینګار وکړ چې د افغانستان مسلې ته باید اساسي حل لار پیدا شي، ځکه په تیرو څلوېښتو کلونو کې انتقالي مشارکتي حکومتونو او افرادو د مسله حل نه شوی کړی. دا ډول د مسکو ناستې ته د طالبانو د مذاکراتي هیئت ځینو غړو ویلي چې له 2001 کال راهیسې پر دوی جنګ تحمیل شوی او اوس هم دوی د سولې لپاره اساسي اراده لري. په ورته مهال د مسکو ناستې په جریان کې د طالبانو هیئت غړو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار سره په لنډه لیدنه کې پر سولې او ځینو مسایلو خبرې کړې دي. د مسکو ناستې ته د طالبانو د ورغلي پلاوي ټینګار دا دی چې د افغانستان مسلې ته د اساسي او دایمي حل وموندل شي. د طالبانو د هیئت ویان په مسکو کې خبری کانفرنس ته د خبرو پر مهال څرګنده کړه چې په تیرو څلوېښت کلونو کې نه افرادو او نه انتقالي یا مشارکتي حکومتونو د افغانستان مسله حل کړه، بلکې اړتیا ده چې د دې هدف لاسته راوړو لپاره اساسي حل پیدا شي او په دې برخه کې قدرت او شخصي مسائل مطرح نه دي. دا د موضوع حکومت انتقالي او حکومت مشارکتي مو د 40 سال دي. دا یي متا مشکل ملت حل کړه. ما به اساس فکر میکنم که مشکل ملت ما اساسا از بیخ ممکن شوه و مشکل حل کړه. این تو یک نظام به میان بیاره. به اینکه هدف قدرت نیست. د طالبانو د مشرتابه او د دې هیئت غړو د مسکو ناستې پر مهال ویلي چې له 2001 میلادي کال راهیسې پر دوی جګړه تپل شوې ده. دوی وایي چې د شلو کلونو مخکې په څیر اوس هم د سولې لپاره اساسي اراده لري. صلح ډېره مهمه ده د افغانستان لپاره، خو یو خبره زه کوم، ای کاش همی لفظ صلح را که ما در 2021 میگیم کاش که در 2001 هم میگفتیم. 2001 آمریکا با تمام غرور و کبری که داشت بش داخل افغانستان شد و مردم بیگناه را هزارها و صدها هزار پایمال کرد و بمبارد کرد و زن و مرد. هیچ کس صلح نمی گفت. چرا میره نمی گفت؟ من همی گفت میزنم که همی صلح، هر کس صلح میگه، خو صلح وقتی میخواه که اسپا در آورده شد باز بعد از صلح میخواه. در 2001 چرا صلح نمی کردیم؟ په همدې حال کې د مسکو دو ورځینۍ ناستې په لړ کې د طالبانو د مذاکراتي هیئت غړو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار سره په ترسره کړې لیدنه کې پر سوله او ځینو مسایلو خبرې کړې دي. همداشان د ولسی جرګې رئیس میررحمان رحماني د مسکو کانفرنس څنډه کې قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر د غړو سره کتلې دي. ازدواج حکومت ائتلافی که تقسیم قدرت بر اساس قوم، مذهب یا حزب در کنار بگذاریم، یک حکومت قابل قبول برای همه، مستند بر شخصیت‌های خوشنام، بی‌طرف و از اینا ساخته شده. و به این ترتیب قدرت از این حکومتی که قابل قبول نیست، عامل جنگ است. به یک حکومت قابل قبول برای همه، حکومت انتقالی، به شکل مسالمت‌آمیز و اصولی و بریم به این مرحله انتقالی اساس یک حکومت ثابت آینده را بگذاریم. په مسکو کې د طالبانو د هیئت غړو د بهرنیو ځواکونو د وتلو په شمول له امریکا سره د دوحې توافقنامې د ټولو برخو د عملي کېدو غوښتنه کوي او د راتلونکي نظام او حکومت جوړښت څرنګوالی د افغانستان د خلکو پورې مربوط ګڼي.
هرات کې تیز باد او طوفان څلور کسان مړه کړي او لس نور ټپیان دي. طوفان نن شاوخوا 12 بجې پیل شوی چې د ونو او دیوالونو راپریوتو له امله د یوې ښځې په ګډون څلور تنه مړه شوي او لس نور ټپیان دي. د هرات د حوزوي روغتون سرطبیب ډاکټر محمد عارف جلالی وایي ټپیانو کې درې ماشومان، دوه ښځې او پنځه نارینه شامل دي. ولسمشر غنی د خبریال د ملي ورځې د نمانځنې پر مهال د هغه خبریال غږ غلی کړ چې له نوموړي یې پوښتنه درلوده. تېره ورځ په ار کې د خبریالانو د ملي ورځې په مناسبت ناسره بلل شوې وه او ولسمشر غنی په بیا بیا ټینګار وکړ چې د بیان ازادۍ ته ژمن دی، خو کله چې په ناسته کې یو خبریال له نوموړي پوښتنه مطرح کړه د ولسمشر غنی د ځانګړو ساتونکو له لورې غږ غلی شو او د پوښتنې اجازه ورنکړل شوه. خبریالان وایي د ارګ د تیرې ورځې ناسته تشریفاتي وه، ځکه په وینا یې ولسمشر غني خپله د بیان په ازادۍ باور نه لري. ماڼۍ ته ګڼ شمېر خبریالان او د رسنیو فعالین د خبریال د ملي ورځې د نمانځنې په هدف دعوت شوي وو او ولسمشر غني په خپله وینا کې په بیا بیا ټینګار کوي چې د بیان ازادۍ ته ژمن دی او حکومت په دې برخه کې ګڼ اقدامات کړي. اشرف غني د غناستې ته د وینا پر مهال ویل افغانانو د بیان ازادۍ لپاره ګڼې قربانۍ ورکړې دي. ټولو ته د خبرنګارانو ورځ، د بیان د ازادۍ ورځ او ته مبارکي وایم. ټولو شهیدانو کورنۍ ته د زړه کومې ته تسل وایم. هیله ده چې دا ژمنه مو لیدلې چې تاسو او تاسو قربانیان مو نه هیریږي. خو کله چې په ناسته کې و خبریال له نوموړي پوښتنه مطرح کړه د ولسمشر غني د ځانګړو ساتونکو له لورې غږ غلی شو او د پوښتنې اجازه ورنه کړل شوه. او هر اقدام به ان شاء الله تعالی وکړو چې تاسو زړه کې گپی ازی نیست برادر. تشکر. زنده باد افغانستان. تلزیم افغانستان یه شست نخورد. خبریالان وایي د ارګ د تیرې ورځې ناسته تشریفاتي وه، ځکه په وینا یې ولسمشر غني خپله د بیان پر ازادۍ باور نه لري. با توجه به اینکه رئیس جمهور چهار سال است آماده نشست خبری نبود، روز گذشته من در روز خبرنگار خواستم دو سوال از رئیس جمهور بپرسم که زبان مرا و دهن مرا در همین روز بست و فرصت نداد که من پرسش را مطرح کنم و با یک رویکرد دیکتاتور معاونه نگهبانان ویژه و پی پی ایس رئیس جمهور مانع پرسیدن من شد. تیر ورځ په ار کې د خبریالانو د ملي ورځې په نامه چې کومه غونډه جوړه شوې وه، دا غونډه تر ډېره تشریفاتي وه. زه خپله د غونډې ګډونوال وم. هلته چې د خبریالانو په له اړخه کومې ستونزې مطرح شوې، هغه په ښه شکل د خبریالانو ستونزې منعکس نه شوې. د دې تر څنګ یو شمېر خبریالانو اندېښنې درلودې، غوښتل یې له ولسمشر سره د وروستیو ځنځیري وژنو او اطلاعاتو د لاسرسي برخه کې خپلې اندېښنې شریکې کړې. ولسمشر نه یوازې چې دوی اندېښنې واورېدې، بلکې خوله یې هم وربنده کړله. از همه دنیا ولسمشر غني وخت ته رسیدو وروسته ډېر لږ په خبري ناسو کې راڅرګندېږي، خو د ګوتو په شمېر له څو محدود ناستو پرته د خبریالانو پوښتنو ته ځواب نه دی ورکړی. هغه موضوع چې د افغان خبریالانو غبرګون نه پارولی دی. د امنیتي او دفاعي بنسټونو په رهبرۍ کې تغییرات رامنځته شوي دي. ولسمشر غني لوی درسیز یاسین ضیا د ملي دفاع وزارت او حیات الله حیات د کورنیو چارو وزارت د سرپرستانو په حیث ټاکلي دي. د افغانستان د ملي امنیت شورا دفتر وایي د ولسمشر د حکم پر اساس یاسین ضیا بعد ملي دفاع وزیر اسدالله خالد تر رغیدو او بیرته راستنېدو پورې د دغه وزارت چارې پرمخ وړي. ولسمشر غني په یو بل حکم کې د کندهار پخوانی والي حیات الله حیات د کورنیو چارو وزارت د سرپرست او محمد ایوب سالنګي د یاد وزارت د مرستیال په توګه ټاکلی دی. د ملي امنیت شورا دفتر وایي دغه ګمارنې د امنیتي سکتور په رهبرۍ او لیکو کې د لازمو اصلاحاتو د راتګ، د امنیتي وضعیت د ښه والي، د هیوادوالو د سر او مال د خوندیتوب او تر 2024 میلادي کال پورې د پر ځان بسیا کېدنې د اجنډا د ښه تطبیق په موخه شوي دي.
به هم سړی مشه د روسی ولسمشر ولادیمیر پوتین د امریکایي سیال جو بایدن هغو څرګندونو ته غبرګون وښود چې پکې نوموړی انسان وژونکی بللی و. ولادیمیر پوتین په یوه تلویزیوني مرکه کې امریکا د ځایي امریکایانو په توکم وژنه او دویمه نړیواله جګړه کې د جاپان او هیروشیمیا پر ښارونو د اټوم بمونو په غورځولو سره د ولس پر وژنه تورنه کړه. وی ویل چې امریکا وژونکی دولت دی. تیره ورځ د امریکا ولسمشر جو بایدن له ای بی سی تلویزیون سره مرکه کې د یاد هیواد استخباراتي ادارو راپورټ ته په اشاره وویل چې پوتین به د امریکا د 2000 کال ټاکنو کې د لاسوهنې بیه ورکړي. د امریکا د استخباراتي ادارو راپورټ کې ویل شوي چې د امریکا د تیر نومبر ټاکنو کې د لاسوهنې امر په خپل پوتین ورکړی دی. ویل کېږي امریکا راتلونکې اونۍ د خپل دغه استخباراتي راپورټ له مخې په روسیې د نورو بندیزونو د لګولو هوډ لري. امریکایي او چینایي ډیپلوماټانو د ولسمشر جو بایدن د کار له پایل وروسته په خپله لومړنۍ غونډه کې لفظي شخړه وکړه او په دې توګه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ژر تر ژره ټینګښت او د چین د چلند د بدلولو لپاره د امریکا هیلې ناهیلې شوې. په الاسکا کې د پرونۍ غونډې لاهم د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن د چین هغو قوانینو ته چې د ده په وینا د نړۍ د بې ثباتۍ باعث کیږي او د ایغور مسلمانانو پر وړاندې د چین اقداماتو ته د اشارې په ترڅ کې وټاکه. د دې څرګندونو پر وړاندې د چین په کمونیست ګوند کې د ډیپلوماسۍ جګپوړي چارواکي یانګ جی چی په ډیره غوسه غبرګون وښود او ویل چې چین په خپلو کورنیو چارو کې د امریکا له لاسوهنو سره سخت مخالف دی. د واشنگټن او پیکینګ اړیکې د مخکینی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د ادارې پر مهال سختې کړکیچنې شوي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ست خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارم.